السلام عليكم. دا وګورې مرګر ډېره خوندوره سیم دی، ډېره خوندوره. دا وخت موږ راغلي یو په باغډېری کې، دا پونه لږ لاندې ډېر مزیدار ځای دی. دیکې مخکې پوځیان ناست وو، د خیر وتی دي او د سیند ښکلا وینئ که نه، ډېر په زبردست موج کې روان دی، ډېر زبردست. Thank you.